حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا مدرسو او نو مسلم صحابہ چی دا بے طالبان دا ابتدا دا اسلام وا. بعضی خلقو باندے دا مشکل ہوا چی مونگ چی ادری گو لاسونا اترو او بیاد ما دیخوا گورا ما دیخوا گورا ما خبر کوا تا خودر گران کار. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم حکم کر چتاسو کا ضرورت پیخ شو نو پدغا منس کے خبریں کولے شو یا تکانی دخلے ترالی تکانیم تکولش اسلام علیک چاہوکن و داغی جوابم ورکولش دیکھ راز داو چھ دانوی مسلمانان شوی خلق دی کتو ارتوے چھ دا سی بنیغ ولارے نبا دیخوا گورے نبا دیخوا گورے نبا پاس گورے نبا بلخوا گورے او نبا دا سلام جواب کیا او نبا ٹوخے گے او نبا سکے گے اسے نہ چی دی چرتا اون تخت قانون موجود دے اس چی ضرورت راغ ہے نو ضرورت اگا شے دے چی اگا پا اسلام کے حرام ام حلال کی خنزیر چمر پلیت و مردار شہر لیکن ضرورت پیخ شاو سرے دلوگی مڑکی گی نو اغتا خنزیر خوراکم روا دے شراب چمر پلیت شہر لیکن ضرورت پیخ شاو سرے دتن دے مڑکی دا و بل چونہ سیوا دے شرابونا نو اغتا دام سکل روا دے نو ضرورت تبیح المحضورات ضرورت چھ دے اگا حرامم حلال علا حاض القیاس دغا وقت کے اشد ضرورت داو چھ دغا خلق نو مسلم دی اسے نہ چھ دوی چرتا ان تختی نو عام اجازت ہو شو چھ خیر دے کدا سے تکانے یا اسلام علیک یا لگ دا سے گوری یا دا سے گوری فکر بھی تاسو کدا ہوا ہے چھ دا قبلے نا کدا سری مخو گرزے دا پا منس کی نمز مات شی مثلا دا مخا مخ قبلے تا زولا رہے او زما مخ دا سے شو نمز مات شی زکا چھ قبلے تا مخ کول فرض عزیزانو دا پا اغا وقت کی چھ ضرورت نو کا ضرورت پیخ شی او تچا اتڑ لی ملائے دل قبلے تکڑا او مخ دل انوار خاتہ تک او دا منز وقت را گئے تب اچھا چل کے دا غا وقت کی باپا دیا عمل کے چھے اے نما تولو وجوہکم فسمہ وجہ اللہ ار طرف تا چھے تاسو مخ کی دا غا طرف تا خدا دے قبلہ دا مانا ندے چھتا مخ قبلے تکی یا سجدہ قبلے تکی نو دا تندے تا دے قبلے تا لگے کہ یو سڑے دا ہوئی چیز دا سجدہ دے کعبے تکو نو دا شرک لے کعبہ مسجود لہو دے دا مسجود الہ دے منگا و کافروں کے فرق درتا ہوئے یو کافر پتا دا سوالو کی چھے زد کانی بوت جوڑ کم او زاغی تا سجدہو کم نو ما تا کافر ہوئے کعبہ خم دا کانو کوٹا دا نو دا تاسو چی ور تا سجدے کوئی تاسو ٹھول کوئی کنکو کعبہ او سواب بیلا خبر دا جو دیرو خلقو تا ترو سم دا پتا نیشتا چھے کعبہ چرتا دا مکہ چرتا دا مدینہ چرتا دا
دیر خلق اسم دا سی پدے کلو کی دا سپنگیری سادگان ما یو کلی کی تپوس ماما تا دے طرف تا چی مخ کی ویچ دا زمکی مدینی تا مخ کو ما مکی مدینہ کی چشے دے وی مکہ مدینہ کی قبلہ دا ما قبلہ ستا ہوئی وی دا غا مکی مدینہ تا قبلہ ہوئی کن ترو سا دے خلق تا دام تا کن عرض داؤں چی کعبہ یو کوٹا دا دا کانو جوڑا شوی پا مکی خار کی این دا خار پا دا منس کی او اگر دا دمرا دمرا کانو نا جوڑا نو تا تا یو سرے داؤں چی زا چی دا کانی جوڑ شوی بود تا سجدہو کم ما تا کافر ہوئے تو چی دا کانی جوڑ شوی قبلے تا او کعبے تا سجدہ کے تا والے کافر نہیں تو پکار دی چی تم کافر شاید التا جواب ام دار چی یو مسجد لہو دے و یو مسجد الہ دے ما او تا کے فرق دا دے تچ بت تا سجدے کے نو تدا بت مسجد لہو گنے تدا سجدہ کے دی بت تا او زکابی تا چی سجدہ کوم نو زاغا مسجد لہو نگنم مسجد الہ گنے اللہ دا کابی طرف تا دا سجدے حکم دے دا پارا کرے دے چھے دا مسلمان قوم دا سجدے جہت یوی جہت یوی طرف یوی اس دا جماعت دے کتا ہو زپا کی منس کم تدہ سے مخ کی بلدہ سے مخ کی سکدہ سے مخ کی سکدہ سے مخ کی سمرہ لویا تفریقہ بھئی پا دے جماعت دے نو کعبی جہت دے دا پارا مقرر شوے دے چھے دا ٹولو مسلمانانو صف آرائی خرابا نش نور خدای ہر طرف طرف اینما تولو وجوہکم فسما وجو اللہ وی ہر طرف تا چی تاسو مخ کئی دغا طرف تا خورا ہے تاسو گو رہے سوخ کی چی سڑے پو بیابان کی گیر شی و قبلت ہی رش پتہ نلگی چی قبلہ کم طرف تا دا اوریاز دا نور پتہ نلگی اس کو گمائے پتہ نلگی نو دغا وقت کی بتا تحراک ہے تحرا دیتا وائی چی سوچ او فکر بو کی خا غور سر او ستوری وغیرہ وغیرہ خس سوچ نہ بات با یو جہت متعین کے چی غالباً چی قبلہ دے طرف تر او چی منز دے اوکا او ریاض لارا نور رو خطو نو تا منز نور خاطہ تا کرے آیا دا منز با بیا را گرزے اوکا نرا گرزے بیا بے نرا گرزے دا منز شوے تا سو خیال را گئی نو عرض میں داو عزیزانو چی قبلہ زمو دا مسجد لہو نہ دے دا مسجد الہ دے دغا جہت قدرت صرف دا مسلمان قوم دا تفریقی دا وجہ مقرر کرے دے کینی زا سجدہ کعبے تا نکو سجدہ زما خدا تا دا جہت دا دے اس جہت دا والی مقرر دے زکا چی مسلمان قوم کی صف آرائی خرابہ نش عرض دا ہو چی منز دا مسلمان قوم دغه وخت کې ضرورت په بنا پکې دا سیزونه رواو دے دا پارا چې دې خلقو باندې دا مونز شاق نشي او دی دا فرار لار اختیار نکی او دوی اون تخت سوا خیر چه تعلیمات محمدی دوی کرالا او دوی د منز په اهمیت پوه شو او دا ورته پته ولګېدا چې په ټولو عباداتو کې بهترین عبادت چې ده هغه منز ده یو عبادت هم معراج المؤمن نه ده یو عبادت سوا د منز نه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الصلاة معراج المؤمن منز دا دا مسلمان معراج دے سنگا چی معراج کی خدا سرا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کلامی پا دیدار مشرف شوئے ہو دا غصی مسلمان چی دے خدا سرا پا منز کی ہم کلام نو منز دا مسلمان معراج دے او منز نا بہترین عبادت پٹول و عباداتو کی بلنشت عزیزانو بلا یو مسئلہ چڑھ لے دا
علماء چھے منز اگت قرت اگدر اکاتونا دا دیر بہتر دی او کلن قرت او لن رکاتونا دا دیر بہتر دی. علماء تقسیم کریں چھ دورزی منس کی لن قرت او زر سجدے تتلل دا بہتر دی او دشپی منس کی اگت قرات او دیر وقت پس سجدے تتلل دا بہتر دورازی بلند ہونے قرات او زر زر بس سجدے تزی او دشپی با اگت قرات وے او دیر پس بس سجدے دیکھے چا راز دے و دیکھے راز دا دے چھ سجدے نا زیاد د زلت شے بل نشت چاہتا چھ سر پزمکا کے دے دین زیاد زلیل شے بل نشت بلکل سڑی اگا آرد سا انتہا تا ورس او پخاورو کے ورد سجد کے دے دورزی دا اللہ دا جلال او دا حکومت وقت نو حاکم تا چه دا عدالت پا وقت کی سمر زلیلی نو عمر بیدر باندی رحم دیر رہی ما پا خبرو کوئی گئی حاکم پا مخ کی چه دا حکومت دا عدالت پا وقت کی سمر زلیلی عمر بیدر باندی رحم دیر رہی او کدغا حاکم تا تا دشپی کور تا ورش زیت ورش نبیا خبری تا دی مغاق دی سو امرو گت تقریر چی ورطا که دوزگاری تیمی غاق بے ورطا نیولی او پا اتمینان او سکون بستا تقریر وو او دا عدالت پا وقت که اگت باس بنکه سر با دی ٹیٹ نیولی دا کرم طلبگار بیچ خدایا دا عدل او دا حکومت وقت ہے کرم را بانا مکہ نظر در پریواتو چی دا زلیل دے خلاص با. او کورتا دا فیران گوندی ولار گو نو عمر لبا تباش نو سجدہ چی دا دا چونکی دیر دا زلت شید نو چی دا ورازی سمر سجدی ورطا دیرے لگے دا جلال وقتی عمر بے رحم در باندی دیر رہیس او دا شپیچ سمر اوگت قیامی نو عمر بے کرم در باندی دیر کی یہ کہ راز راز دا دا خدا دا شان مناسب خبری اما زمون ملک زمون ملک دا رحم او دا کرم او دا میرا بانے تقاضا با پا پاکستان کے نکے دل تب دا تصورم نکے چی دا حاکم دے زور تا پیشم گورا کرا ہم میرا بانے راشت زکا چی دوی کے دا رحم مادہ نشتا دا کرم مادہ پکی نشتا اما خدا ہے داغن زیاد مشفق او رحیم او کریم بلچو کے دیش نن جنگ اخبار کے ہو گو رہی دا لاہور ایو بڑا او بڑای چیزان وجلے دے دا واقعہ ہو گو رہی نتاسو تب دا خپل ملک اندازہ ہو لگی چیزمون ملک دا سمر لوی ظلم شکار دا سمر لوی ظلم شکار دین زیاد ظلم پا دے ملک بل اچھ بیا پا دے ملک او گو رہے زمان ملک خویا دا ملک دے یا کابل دا دا بمونو دماکی چوک کئی
خویا پاکستانیان کئی او یا کابلیان کئی کبل سوکشتا خویا پاکستانیان دی او یا کابلیان دی او دوارا دعویدار دے اسلام او دے ایمان دی دوارا دا خو دیم منگ پاکستان خو خیر صدرت المنتحا سر خبری کئی ہو آغا امتی کم دی اندازہ ہو کر پرون پچاو کی یادگار کی او غریب درزی دا خدای خوار او دا خدای سپیرہ ورش تیکا تیکا پاس پتال کے پرو دا ورطا چا کی خو چا کی پا دو زر روپے پا دری زر روپے پا پینز زر روپے پردے زان کباب پاس پتال کے اوگو رہے پر ان میں اوکتو دا پولیس یہ اس پائی دے شاید چی پا پولیس کے با دم رخ کل ازل میں نہیں لکا چی دا پرو او دی گوڑو سر دوار رخ پیتی کٹ کری دا چاکلی او دا ونی کی گی دا دا پاکستان دا حکومت دا نا اہلیت وجہ دا نا اہل حکومت تے دا ایت خارجہ پالیسی نشتا پا خارجہ پالیسی دوی پوئی گی نا خارجہ پالیسی دوی اہل ندی دوی پا دغی پوئی گی چراشی او تخار کے ورطا دروازی جوڑی شی پا یو دروازہ بوزاو پا بلے دروازہ سچل دا امریکی نراغلی دی کامیاب دورا ہے کامیاب دورا ہے ایتا سا خدای پا تنان پا سٹکو دا قوم دی خدای پا اسمانی تندر ہو سیر اوڑا امریکی نا و شرم دلو تا سو کتا بلو رد دا پختنو ایمانو نا پختون ایمان امو کا تو کامیاب دو سخکاری نا کامیاب دو دا بے زمیرہ قوم دا بدا سی پا بمونوالو سی دا دی با کورونا ورانی پا دوی با آسمانی تبایی رازی آسمانی افتونا با پیرازی دا غصی با رسواکی گیا و شرمی کم قوم کی چه زمیر نو اتفاق پکے نو قوم دا قوم تباش دا یونس علیہ السلام قوم عذاب پہ رات لو یونس علیہ السلام ورتویل عذاب را روان دے او تیار شئی ورتا او زدر نلار دے لارو قوم طول را غن شو او ویوی چا عذاب رازی سوا دا خدای نیبل سوک نرالی دی ٹول پہ یو میدان کی ادری دو متفقہ طور خدای تاوی چی معافی غور پہ اتفاق داغ اتفاق برکت اسمان نیمے تراغل عذاب واپس لار سمودہ پس چی یونس علیہ السلام راغ خیالی ہو کچھ قوم بتباشوی خلق ورطاوی چی قوم باندی خو عذاب رانگ ہے اس کتورش درخ جن بدرتاوی نو دا خدای دا حکم انتظارو نکو مخ پا دریاب لا کشتے کے کی ناستو کشتے پا دریاب کے گیرا شو نمخ کی زی نرستو زی سچل دے سچل دے آوازو سو چی دی کشتے کی یو باغی ناستے چی ترسو ماتی غرزو لینی دا کشتے بنا روانی مانگیان چی کشتے کی آر چاہتا گوری پتہ نلگی چی دی کہ باغی چو او پا یونس علیہ السلام خوادو دا تصور نشو دور تیل باغی زیر اغیوی توبہ استغفار وی واللہ چزم نیم غرزول ہے دا کشتائی بنائی روائی کشتائی والا مجبور شو دے اونی وہ لان دیو آل تا مئی تا حکم شو ویلوینی ساو تیرے کا اور تا خلوازنی ولی وہ تیرے کو خیٹی تا وہ خیٹی تا ہوئی چھے گورے حضم نکی دا ستا کیتا ما دا پارا قید خانہ جو رہا
زما د یو حکم انتظار یو نک سلیخ پرزی د مئی په خېټه کې قید کړي سلیخ پرزی یونس علیہ السلام غوندی جلیل القدر پیغمبر تو 24 گھنٹے دا خدای دا حکم نافرمانے تب سوکا لکے دیے استا سو دا پلار پا چنگا دا پا مرگ دا خدای دیر سو سپارو تو او گو رہی چہ دا پا مرگ باندی دا سخاتون و ماتون و دا ملا پا تبارک اللذی غاویر نشے زما دی دا خدای پا ذات قسمی کبم پیم پا ذات میں دی دا خدای قسمی کبم پا دا گا پریم لوئی ملا دے جنازہ کا لوئی ملا ملا خبر ہی نہیں تاثرا سے یوگ رہی رسول اللہ دے یو سڑی جنازہ او خپل کمی سے رواغستو اغلے پا قبر کے ورواغستو اللہ تے ہوئے چی یا اللہ زبد دے پارا سب شپارس قوم خدای ورتا ہوئے چی پا دنیا کے تے نہیں منلے پا خپل ذات میں دی قسمی اے پیغمبر کتا ویا کرتے دد پارا مانا مافیو غاڑی چی پرے نہ دما پیغمبر تے ہوئے پیغمبر پا جنازہ او پا کمیس ورا غستو سو کلاسی گینا دا پیغمبر تمرش ورتا دا کعبی ٹوٹے روڑی پستر گو ورتا کی دی او پتلو ورتا اود مدوم گیو تختے سر ایسے با سلوگی مگی ہو کیا ہے پہ تختہ لاغا کور ران دے کتا ہے پہ تختہ پہ ادو نورتا لی گیا پہ دین نکی گی کہ پیغمبر دے یا حکم انتظار نکی او مخبدر یاد زیا وغا سلویخ پرزی دے مئی پہ خیٹا کی قیدی گی شپک ذرا شپک شوا شپک شپیتا یا تو نا دے قرآن آریاو در تا چگی ویو تد آگے انتظار نکی حی علی الصلاح حی علی الفلاح وازون در تکی گی تد آغی اجابت نکے اغیل نرازی و مولاد جنازہ و کپاغی مخلاش کہ پیغمبر سر ذکریہ علیہ السلام ولی پونا کی آرشو ولی آدم علیہ السلام زامنو گورا ولی یو بل سر مڑکڑا والا لکڑا ابراہیم علیہ السلام گورا دا زوی عظیم امتحان پہ ولی ہوشو زوی علال کا تو خانو علالو لو باندھ لکی دا زوی علال کا عیسیٰ علیہ السلام پہ کوٹا کے پہ سلیبونو باندھے ولی زورندولو ولی پہ سٹو کی بھی نو عزیزانو عرض دا ہو چھے دی خبرو کی گی نا تا سو گو رہے دے قوم دا دوی دے زمیر تا ہو گو رہے دا دوی دے ایمان تا ہو گو رہے ہر سڑے چھے کور باندی پورا دے آدھا بلد کور خیال نہیں ساتھ او چھے سو پوری دے دا بلد کور خیال نہیں ساتھ لے تصورو نکی تصور دا دا کارپوریشن پیسے دی دا پارے دی چھے لکونا روپے بس ہے با پچھے ہو لگی دا خار معزیزین بزی ہو کی کونہ و پیسٹیانی بخل کہ دا کارپوریشن پیسے دی دا پارے دی ورشی دا دے آبادو دا کورونا ہو گو رہی دا غی کسی ہو گو رہی دا غی ویانے ہو گو رہی دا بو انتظامات ہو گو رہی کارپوریشن پیسے خود دی دا پارے دی کہ سخانہ کی نیو تقریر کرے انہوں دے خار خلق کی چنکی گی یو کروڑ بمالک کی مکین والا بدا نور دے سڑی زامن کی ویدہ خبر ہے خانہ دے کرے زمونگ نمبر پکی رانش مال خدای دے زمان پکی اول راوی چی اول زمان سر پری کی پا ما سر مون خدا غلو دیری خر کا دے زمکی دے پاس گرزی نتسپی دا خزو متعلق میلی اخبار تا ہوگو را اخبارو نکل ٹول ملک پی چونکی گی لگی آلی نکل کا اوی گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں
وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. ہر حال میں حق بات کہیں گے, ہر حال میں حق بات کہیں گے, ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے. ممبر دی نہیں کنا دا پانسائی سلائی دیوی او اللہ کم پریدہ, یعنی در طول تکلیفوں نے چرا جمع کے خوئی او مرگ بتی جوڑی گی کن او مرگ اسی ما دا پارا مقدر دے زب یا ورز مرکے گا او اللہ چھ کما طریقہ زما دا مرگ ویلے دا سو کے بدلو لے شی بدلے بھی کسو کما طریقہ چھ زب مرکے گا آسو بدلو لے نشی مچار کلا زما خدای 24 گھنٹے زما پہ حفاظت کے دے دے یرے پکے چھ خبر آرہا یرے گم بولی کذاب سلویخ کالا دا پاکستان کی دا یو صدر و وزیر اعظم سر زما جوڑ نہ دے راغلے زکا ہر یو چر آغلے نو دے اسلام غل پاتے شوئے دے او اسلام سر ٹوکے او لو بھی کڑی دی کذا دا زیاولت دا مارشاللہ پرواہ میں نہ دے لرلے اس خو مونگ اسلام ویلکتا سے اسلام منی تب اچھا منو وہی بس صدر شو اس خدا سے صدر شوے دیکھا نا آج چٹو نو باندھی لکھنی چھے اسلام منئی تو بہت چھے منم تو بس صدر شوے متے اسلام ہے اسلام منئی وہ جی آو من وہ بس صدر شوے نو چھتے اسلام ہے نو نن پا ملک دا شریعت بل تحریک شورو دے چھے شریعت بل ہم ورطا پیش کرے نو شریعت بل خم اسلام تا پیش کرے دیکھا نا نو دے اسلام لا تروسا نہ دے من لے شریعت بل علماء پیش کرے دے اسلام تا نو اسلام لا دے اسلام منظوری نہ دا ورتا دا زمان گل ناجیزانو عرض دا چھ دیو حکم انتظار نہ کولو باندے سلیخ پرزے یونس علیہ السلام دا مئی پا خیٹا کے خیر خدای ته التجا وکړه چې وزم بسنګا ودا وظیفه کاوا لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین خدای ما فزان زیاته کړي تبه مې معاف کړي. آدم علیہ السلام یو د غنم دانه خبره وا جنت نه خزه او خاون دواړه بار شو خدای کو بچ معاف کیږي بسنګا ودا وظیفه کوي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. خزا و خاون درے سوا کالا جدا ہو تاسو خیال رہا عرض میں داو چھ پیغمبران خلاص ندی تبعی خوف نہ بد قیامت پورس پیغمبران بے نیاز نہیں تو عزت سے تو عزت پر کم قطار کی اب بلا خبر آ جدا اس پیران میران را پیدا شکی دی سہبا لگا دلتا بالا مانا کہ زمین یو دغا دمو ما تے اور از وی چے باران کے نا ما دلوی زوان جولے کے زانا چولے دے ہو تو تی بہم زد جنت مدر خبر کته توتی مون میناګا نشو په جنت کې پدې نکي ځان خلاصول بګرانی ځان. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا عمر لوی پیر او لوی ولی او د پیغمبر لوی مرګره به بل څوک پیدا شي خدای ته ویل علی ولا علیا خدای ما چې څکړی څو غواړم نه خو چرته څونه وې جنت نہ غوارم نہ حور غوارم نہ غلمانان اس کو تازر آپازی پلانے خدا جنت الفردوس او یا اللہ پاتوارا جنت کی زیوائی یا اللہ پلانے دقا وقت کی چدا سا پیوڑے فراپ او دا شنڈی پی دمرا دمرا ہوتا سا چدا چوے خلا دیتا پاشا پزان پوئی گی چوے جنت الفردوس تا ورکی اتوالا جنت ورکی اتوالا جنت دے دلا ورکی منگ بکم فاز دا خبری
یو صحابی دعا کئی دعا یو دعا کوئی دعوا ہو رہی دم روا چے اصل کی منگا پوئی گنا یو عاشق خپل معشوقی تو وہی چے سباب کوچے جانان گر ہمیں گزری سباب کوچے جانان گر ہمیں گزری اذا لقیت حبیبی فقل له خبری اے دا سحر بادا کزما دے یار پکو سکے تیرے دلے او زما یار دی چرتا اولی دنو لگ زما حال ورتا بیان کا او بیا ورتا ہوا یا تورا چی سود کے مرا بہجر میں سوزی ولو فرحت بہذا رضی تو بے ضرری ورتوائے تالا سپلاس درزی چما پخپل ہجران کے سوزے کت زما پس وزے دو خوشالے نزستا دلا سپدی اور کے خوشحال ماں چت پہ خوشحالے گے وہ اللہ زپ اور کے خوشحال ددی بہین میں سال ابراہیم علیہ السلام چ اور تا چولو جبرائیل ور ترا گے وے انگار تدی غرزی مدد در کما اغور تلو جبریل لار پرے دلار میں مخرابا نمرود سوک دے چ مار پور کے وا چئی چ سوک میں اچے اگا پوئے گا امداد پوئے گا اچھا وہی وہی بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل تھی محو تماشا لبے بام بھی عقل پاس پا بنے را باندے ناس تو سوچ کولو چا ٹوپ کم کا ٹوپ نکما ٹوپ کم کا ٹوپ نکم او عشق معشوقی چی ویلی دی چی اور نو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عشق چی بے خطر ہے اور دنگ نمرود سوک دے چی ما اور کی واچی چی سوک میں آچی آپ ہوئے گا کاری پگی چی وروے دنگل نور اور تا سو ویلی یا نار کونی بردم و سلاما اور پہ گلزار شکر نو منگ کی درد نشت عشقی مادہ منگ دے عشق نم چی اور اسے دارام تو طرف تم کیا اللہ رہ عشق دار شاہ عشق پا لغت کی دونی دے جرڑو تا وائی دونی دا جرڑی دی دیتا عشق وائی نو دی عشق تم عشق زکا وائی چی دا عاشق ہر رگ نا دا محبوب مینہ توشی بیادا چی عاشق پا دنیا دا خدا ہے کہ بلا تماشا نگول بلا مزا نگول رحمان بابا وی رضا میلے تزو معشوق اور میلے تزو دیور تو وی چی داستا پا تماشایم خبر شوی چی داستا پا تماشایم خبر شوی نور خبر پا تماشا دا عالم نیمان خدا قسم چستا تماشا نے دا مخلی دلے دا واللہ کد عالم دنور تماشو نہ خبر بیا زرحمان چستا دا حسن سنا خوانیم زرحمان چستا دا حسن سنا خوانیم نستا درو یدرس جہان زما سنا کا یو سر دی رابطہ و تعلق جوڑ شی دنیا بستا سنا نو ممکن دا لچک نشتا ہو نہ دا درد شتا دا درد چچا کے پیدا شو او دا درد پا کرا گئے بیا بدے سوئی بیا بدے وئی شاد باش اے عشق خوش سودا اے ما اے طبیب جملہ علت آئے ما وئی با خوشالا اسے دیار پا عشق کی دیر خی سودا زمان اوے دے ٹول مرزون دوائی سودا یو سودا د عشق دے چپڑ کے رالا دا دنیا دا مرزون دا پارا بغا علاج دے اس خنن دا دنیا سودا گانی زمون پا دماغ دے دنیا آرام تو بنا شیطان تن
منافقت بےمانی پخلا لیلا پزڑ کے ٹک دا پاسا برک پخلا خندا پزڑ بےمان دا مسلمان سر د سنڈا سرمند میخے دورز شیخ دشتے خورے پردی مالنا راشدہ گیر والا توخم دشتے پردے وہ پخلو فصل لے دشتے غنم سر کپ کئی دشتے سبزے اغلا کئی اگر بیا ہو تاسو خیال رہا نو عرض داو چی مون اور سچ دیا بے روپیت دے زما ملا توب دے قسم پخدے چاسے ڈوم دا رسول اللہ پا ممبر ناستے چی دا ملا توب کم حق دے آپ روپے کی یو ٹیڑی پیسہ زنا ادا کرا یو ٹیڑی پیسہ بس دا گوڑے گوڑے خبری دی صاحب تاسو پہ دوکا کوما زما ملا توب دا سے دے لکد ترکان آرا تیشا دا بجلی والا پلاس پیچکس دا ٹیکدار ٹیکداری دا ملازم ملازمت دا سے زما دا ملا توب خیٹے دا پارا میں یو ذریعہ جوڑا کرے دا تا پہ دوکا کو ٹھیک شو مخ کے در تا پا منز والاڑم ترا پسے چی صدی را کڑی نی سلام علیکم و رحمت اللہ خود چی سترگی میں در باندی لگی ونتی خدا دے تباہ کا پتا دے زمان سلام نی سلام علیکم و رحمت اللہ خدا دے غرق کم مڑے پلار دے مڑی مور دے مڑے عزت در سر لار شم خود چی صدر کی نوی نم دعا ہو کئی گرمی دا او اللہ کہہ درن او ام چی دا دے خدا یو بخیزا خدا دے ام بیخ دا غا پلار امو بس تکشو جی از ما ملا تو تیشا دا پا تیشا چی سوک سگچی نا تیشا پوگا گرزائی او اے پیما پارا چی سگچی نا ہرا خوصا اس پا نا دا خراب شے دے چی سگچی پی نا واللہ کے دا سی زمان مولا تو دا دا پیر پیری ہو گورا سیبا دا جیپونو گن کا پان دی دا خدا قاہر دا غا سی دا ٹولا نظام تو معاشرہ دا سی ار سڑے فخپل فن کے غل ار سڑے دا ما چھپا تقریر کے ویلی چھ نہ کروڑا پاکستان کی یو کروڑ با کیما کول ہوئر یو کروڑ او اے پا ایمان او اے پا ایمان چھ ما کے مڑے شد زمازوی چاو جلے یو رور میں چاو جلے او ترا تا پا دی تمائی چی کسرا کے نو کیس بدی ٹکو مو کنی نیکو وائی پا ایمان دا پا کورای دا کی مکولو ندے وائی ما باندی کیس جوڑ دے کیس دا خدای پا قہر گرفتار او کچرو تا در علم او تز ما جیب تا گورے وغا دا کچرو اغا آوازو نا چی کئی اغا بدلے ولدیم چی سپا خلکی نیا چولے آواز در تا نکا وای ول دا دالې وده کې مکولو بنی نو ما دروغ نه دی ویلی ما رښتیا ویلی کم سره چې ظالمی د ظالم علاج بل نشته چې سو پورې دی زورن کړی نه او یاد یې دا سر قلم تاسو ورشئ دا غله وګور ورځ بیرته کور والے کی ورز بیرتا کور والے کی ورز بیرتا دکان والے کی تروس یو غل پر سر عام کباب نش یو ورز بیرتا او گورا سڑی علالی وشتلے کی یو ظالم پر سر عام کباب نش اس کی گی بچ تدے قوم علاج بل سر تراولا یو سڑے زدر تا زورن دوم پا سرک میں زورن کرے او تاسو گو رہے ور تا تیرے گی واللہ چھ ٹول بدن بم لشے لشی کی پا عربو کی والی دا کارون نشتا زکا زکا نشتا یو سڑی نا بٹواو غور دے گا دا خود پیرنگیانو پر کٹی دی سلویخ کا لوشو دیل قرآن ور کٹی دی خود تباہ و برباد کا دا پیرنگی یو قانون ترو سپورے تاسو پری خیر یو سار راتا یو سڑی بے چے کبورکا نی چے دا چادری خزو پسر کری خو چے دا سترگی اخکاری او نورا پچائی
مایا کد خامتا یا د مارکین چادری بھی بیا خیر دے او کد ضرور روپو د ایرانی سادر چادری بھی نو بیا بیا وت ذرا اتا خدا مر کباب کا قرآن ویلی دی قرآن ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن خزبا خپل حسن نخ کارا کئی مگر خپل میڑتا بے اخکارا دا دی خیستہ جامعہ او خیستہ لپٹا او سرخی سفیدہ با دا میڑا نا بغیر بل سوک نگول نن پکور کے دا دا خرے گون دے سٹلے مخی دا سپائے ہونے او چھ صدر روڈ تروزی زان نے چشے جو کرے ویدا ور سر بڑواگان چی دی دا با بے زورندولو نا ٹک شی ستا سوا پلار بیٹھ گئی نکڑے پدا مخ نہیں تو زڑے بوجھے ببو زی صدر تو سرب والا جوڑ کر پیشو ترغی پوری شیخ ہے چپ مگو نہیں تیخا زم بزرگ تم بزرگ مگی ندی لی دلی چ مگ پیشو ازوری بیا د پیشو ایمان ہوگا دا پدین کی شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بزر بے خنجر فولاد چ فولادی ترائی او پدی سٹ لے والا را پری تو گورا چٹی کی بٹوایا ملا رو چتا ملا دلور لائیو وینی پولیس ورته وی انت سارق سرقت هذا اغلن بوئے چه بوئے تو قاضی ویلی چه درے ورز محلت تے و پدرے مورس تے لاز گوست کڑی بٹوائے خالی دا سے روچتا کڑی ہو دا کوئٹے و دلور لئی خلق را لازمون معلم تا چه دا بس سکی کی بیڑا ہے غلق قاضی تا مون تو لارو چی جی دا ہم ملا دے حج لر آگل اغل ندے غوی نام او یا قصد د ملک راشی قرآن خوی چی دے پا ملکیم غل نو نو علی پریدم کی نیلاس تے غصون او یا قصد دا کوئٹے اللور لئی او یا قصد برابر که ما تیل ترازا من زوالی پر خدای خبر که تو وطن کی سکڑی اس مو والی غر که او یا قصد رالا دا قاضی پا مخ کی قرآن خورو نو پریخو کی نیلاس تے غصون تا پاکستان کے دا قانون راولا تو گورا چی بیاد پدی ملک دا غلان آمد سو کوا اس خود آدم مولا جلال خبر دا کوشتے وی جلال نو گیدر بوی علال غلونی سی دا ستا دا ملک دا سمر غٹ غٹ نوابان دولت مند سرمایہ دار چی دی دے ٹول زان لبد ماشان ساتی لی گن کا پان ساتی لی دنڈے مار ساتی لی آ بدماش غل ڈاکو چی انی ویشی لو سرمایہ دار و پسی ٹیلیفونو کی چدارا پریدا راشی دا پاکستان حکومت تب ایزا ثابت اکم پدی اتو رجی کے دنن ابی اور ثابت اکم چی لو امیر المومنین پیو لو غل پسی ٹیلیفونو کو دا پردے کور اوران کرے ہو دو لکا روپای نغ دی وڑی دی دا یو لکا روپوی تی سرزر وڑی دی دا خزو جامعی تی وڑی دی آئے تباہ کرو غلی چی ونی ہو پولیس لو سرمایہ دار و پسی ٹیلیفونو کو چدارا پریدا دا زما سنے دا دے سرمایہ دار آغا آغا سوری ماتا معلومی دی سوری خپا پا دے نے خپا پا دے ہم چھ ما دا غٹ غٹ سنڈاگان رئی سار کری دا غریب تالی سٹ مالی سٹ کی دی تاسو پی مخا پا کی گئی دا تالی سٹ نے دی نکہ یوزلی میں قصہ خانہ کے ٹیلی فون کرے انہوں دے دے خواکلو کی او تالی سٹو دا خانانو اگر یار خی ندی یہ دی خانانو پر اگر کہ خروس بچی ہے تخانے تخانے خرکنیا تخانے با دے دی سی پزیچی مجھے دے مغی نمی اونی ما تخانے سی تالی سٹو پتا تالی نبندی گی خیر
نو دا غریب دے خدای پا خر سیلا بیا اوڑے کی دا دا خان پا خپکان دیر خپا کی تاسو کتنی چی خان کے مڑے ہوشی دا غریبان واسے شکل اوران کڑی چگنے دا دپلار مردے سٹے ہو باسا باوائے چی خدای دا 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 غیب ماتو گو رہی خانان نوابان سرمایدار دا چی جوندیوی او پاکستان دا خیر رزی مخو کتو راشی پا گیرمی متیاز ہو ستا پا ملک شریعت سرمایہ دار نرا پریدی نوابان نرا پریدی شریعت چراغ ہے شریعت باورتا ہوئی چیزا ما یو لیش مکانیشتا چی قبر پی زان لجوڑ کم او ستا نہ جرب از ذرا جرب از مکا کم دے نرالا راشا دے خیٹے ندے چرگان او گڑان رو باسم او پا برچا دے وام تا نہ ذرا جرب از مکا دے ما یو لیش مکا نو دوی نہ بدا غستیشی و پا غریبو با تقسیمو لیشی دا خلق شریعت پا ملک راوست پل نپری دا غریب پتا پوراندش دوی پوئی گی نا شریعت دا خلق نپری کنی تگورا چی بینت کے رازی کنن رازی نو دے وجنا عزیزانو سوچ کوئے لگ دماغ کے سو وسعت خو پیدا کئی دا خدای بندگانو تو خدا قسم خفا پدے او جڑا پدے راضی چہ زمون با دمل دا خلق چلی تر قیامت پوری دا سران دی تو 16-15 بن پوئی گی او دا غوئی رونا بھئی چچا پکی پیزوان وا چولا با پی قلبے کئی دی کی با خپل عقل نہ راضی خپل سمجھ بن راضی پکی خپل فہم بن راضی پکی طول عمر بدے پیزوان کرے غوئی او دا سرمایہ دار بددوی چی دے زمیداری او پا رستو نبے پا چکاوی او قلبے بٹی کئی غریب بچرتا دا سڑی زوی کی گی نا تورشا دا غریب و زامنو ایم اے او ڈبل ایم اے کڑی دی لا اے کڑی دی پی ایچ ڈی گان اے کڑی دی کلرکی ورطا نا ملاوی دا دوی زامنو گورا ایس ایس ایل وی تحصیل داران اے برتی کڑی دی ایڈمنسٹریٹران اے برتی کڑی دی پا آم ہم پوسٹونو گو رہے دا دے نوابان و اولاد دے دا غریب بچی ڈبل ایم اے کرے کلرکی ور تر لے دا غصی خدی رحمان بابا ڈاکٹر تورا گئے نبز والا اولی دو وے نور بیمار خو نئے خود عشق بیماری دا در تا عشق نا توبہ و باسا نو جوڑ بش آگا ور تیل عشق نا وے لے وے دا کارنا دا پلار روان دے اور تصور کے محبوب سارا مخاطبہ کئی ورتو استا پا عشق طبیب وائی ما رحمان تا استا پا عشق طبیب وائی ما رحمان تا خبدا وے چی دی حال تر دا بتر وے چی دینم زیاد بیمار شی خبئی دا مخالف جواب دے دس یا موسیٰ علیہ السلام بلاس دے ترخ کے ننیس تو چراو بے اس کو بدا سے پڑکے دو لکا دنوار پشا دا موجزہ وا دا دا عیسیٰ علیہ السلام دا موجزہ وا چی اڑن لبے لاس پستر گو راکو بینا بے ابرس برگ مرز لاس بے راکو بجو دا موجزہ وا دا اس موجزات خوشتانا مچ موجزاتم نہیں او دلائلم در سرا نہیں تب دا مخالف جواب سنگا کہے دا غی مقابلہ با سنگا کہے لکہ تیرے جمعہ ماتا ستاوئے چی قادیانی سرا دلائلو باندے بازی وقت کے بنا کی عقلی دلائلو سرا با راسم لے او لارے باتے خطا کی لکہ ماتا ستاوئے وضو وضو ویزو وضو وضو ویزو دا فرق ہوتا ہے وضو ستاوئے وضو ستاوئے ویزو ستاوئے خدا دا غتے مجھوڑا ہوئے اگر دا ابراہیم علیہ السلام دا قربانہ اللہ کی چاو کھڑے ترنن دا خبر اللہ ختم شوی نہ ترنن کوٹی تتلو ما تیر ورز خلق را لے وجیا اللہ کی چاو کھڑے خدا ہے سو کہا لو شو جما یو خبر کڑے وا اللہ کی چاو آ خبر تے مجوڑ ہوئی وضو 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 دا قسمہ دلائل یا گورا یو اندو سوالوں کو پہ یو فقیح بھائی فقیح اس فقیح چاہتا ہوئی نو گرزہ ہی والا
فقیر تا وای چې پدې نه پوي کا چې تاسو دا مسلمانان چې مری خخوي پزمکه دا څه د سړیتوب کار دی چې لاندې خخ کوي خاشي بویونه وکي پکې چینجي وشي لوی ګنتې جوړ شي وایه زمونږ د هندوانو نه چې مړې وشي لرګي پکېدو او خاورو تیل پې واچو تیلیا ورته ازا وجد فتلاشا بس خاتم ایره شي او ختم شي نام و نشان ورش دا تاسو ښه کار کوئ اوس تاسو به څه وایئ تاسو به دا وایئ چې محبت خان صاحب جماعت کې یو ملا تقریر کولو نو یو عرب راغی عرب ورته وایي چې یا شیخ فترکنی لیس معی ازاد انا اذهب الی مکه وما پریده زده خلقو تلک سوال کوم چه سا پیسی را کی مکیه تزم نورت پا منبر ولار ده و تقریر که و جوش که را غلی ده نورت وی چه چپ کرو آقا ورتو یا شیخنا لا ادری ایو شیخن چپ کرو ما ادری چپ کرو ایو شیخن وی پویگم نه چه چپ کرو ستا وی ما در تایم چه پریده زده ده بیا ورتو چپ کرو اوز شل زرا خلقو تا تقریر که دم را نپویگی چه آقا تا عربی که وی چه اس کو تیا لگ وقت صبر دم رہا عرب راشد تزمون دے ملک تا جماعت تیرا ولی جی دا عرب دے خا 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 اور تے السلام علیکم ورحمت اللہ کیف حالکم یا شیخ مزاجکم بخیر فلان دے تے اجمن اجمن نہ پوے دا زمون ملک دے یا دا زمون خلق لے لے خطیبہ یعنی دو حب فزوز دائم چیزا انگریزی نے پوئی گم فزا ٹھیک دا ماوی علی لیکن دا کم شی چیزا امام کم شی چیزا تلقید کوم دا کم شی چیزا دعوی کوم اگا شی کی دیزا خبری والی نشم پولے والی تنشکنش یو سلے بی او کی او اگا انگریزای کی خبری نشی کولے دن علوی خر بلا دوشتانا چرا تا بی او دا چا خبری کولے چیتا انگریزای کی خبری نشکنش تراز ما زم ولا شیم قران او حدیث ما ویل ته عربی کی خبر ولی شکون ول بیا نکه چنی کی دی ګډ ګډ نه نشه سرپ ته راک ولی بنه ده تاسو خیال راي نو عرض داو چې فقیه اغه هندو ته وایي چې خبر او اوس مونږ به دې څه جواب کوي مونږ مری خاکه ولی قبر کې او هغه یې سوزه هغه یې زمون کار خده بس ختمی کو چی رہی رشی بس خبر خلاش تاسو اسخا کئی بیونا چنجی وغیرہ فقیح ورتوئی چے اندوتا چے خبر دے ٹھیک ہو یہ جواب واورا کا پا طبیعت تیو لگی دو دے رہا دے کی نیزا رجوع آئی وہ یہ سرے چے بل ملک تلار شی او التوادو کی خبر پوئے گئی خوب خونه یا در غلق ویخ شای ویخ یا دیر عظیم سیلاب و توفان در بیدینه در باندر روان ویخ شای سره بل ملک تلارو وادیو داغ خزینه زویو شو حالات دا سه پیدا شو چه دتا ویلی شو چه تا واپس رازخ پل ملک تا نبا خزر آوالی و نبا زوی راوالی یوازی با واپس رازی از دد دی زوی دی خدمت دی پارا یو وینزم نیولی و وینزا خدمت بی دی بچی کور دی چی واپس رازی دا زوی با دی وینزی تسپاری و کدی خپلی مور سر بی پریدی دی خپلی خزی سر از استاسو آقل سوید حق د وینځ شته چې وری کی وری زکه خو د مور زوی دی حق د مور دی چې مور له اوس پای او دې تی راشي د هندو دماغ مو منل چې نه د وینځ حق نشته چې زوی دی هغه ته اوس پای حق د زوی دی مور دی چې هغه ته لکه حق د حزانت یو سړي خزله طلاق ورکو ماشومان بچی دی نو ماشومان بچی با دے دا مور نشکی نا
داغے دا ساتلو حق جاگے تا حق دا حضانت وئی دا دا مور دے خرچ بے دا طلاقی ور کئی رہا چی چا طلاق ور کرے دے آو ساتی بے مور اس دا قسم طلاقیان غدیر دی زمان پا دے من اس لا نکان دے چا باقی شتا پا ایمان ہوئے نکان دے چا شتا دے پختنوں کے اوگو رزے بجے کنزلے کے مذہب تا کنزلے کے دین تا کنزلے کے خدا تک انزلے کہی رسول تک انزلے کہی ٹھیک پوچھے دا الفاظ دے ہوئے نو تا کافر شوے و نکاح دے ماتا شوے دینا پس دے خزی سرا حرام دینا چی بچی کی گی حرامیان آیا او گو رہی پا دے خپلے دنیا کے سم رفی سب دنیا دا سے دا اندو دے ماں ہم داو مان لچے دا خبر ٹھیک دا حق دا معشوم د مور دے چ ورتے پرے ویل خسیر صاحب اسوا زمون خدا ویلی دی چ منھا خلقناکم منھا وفیھا نعیدکم ومنھا نخرجکم تارۃ اخرى اللہ وی دی زمک نے میں پیدا کری ہے نزمک از من مور شو چمن زمک نہ پیدائی نزمک زمون چشوا زمون مور شو دی زمک نہ می پیدا کری او دی زمک تبم بیان نہ باسم او دی زمک نہ بم بیار او باسم او زان تب پیش کوم او د ټولی زندګی د نظام تپوس بدر نہ کوم مچ اللہ وی چ ما زمک نہ پیدا کری نزمک زمون مور شو بیا زمون د خدمت د پارا اللہ اور پیدا کرے دے اور اور اصلا پیدا کیا زمونگ دا بدن دا خدمت دا پارا چی مونگلا روٹائے پخی مونگلا چائے پخی مونگلا دا خوراک آسباب پخی اور دے دا پارا پیدا دا نمور زمونگ زمکا دا اور چی دے دا زمونگ نوکر دے پلار پسن جواب راغے چی رازا علیین نا راغلے وے او علیین تا واپس رازا نو چی پلارم آسمان تا واپس روان شو خیال امراغے چاگا روح دے زمونگا نو دا بدن سپارلوس دے مور تا پکار دی چے زمکا داو کدی اور تا پکار دی چے نوکار دے چا تا پکار دے زمک بدن زمونگ دا بدن مور زمکا دا روح راغلے دے زمونگ دا علیین نا روح پس اطلاع راغا اسرائیل علیہ السلام چے روانے گا واپس بیا چے کم زین راغلے التلار شلال بدن پاتی شو بدن د زمکه نه پیدا او زمکه مور وانو بدن زمکه ته اوس پاره اور د بدن د خدمت د پاره د اور حق نشته چې بدن ورته اوس پاره هغه هندو چې خو والله نشته بس پټی کی وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله تاسو خیال راک عرض داو چې پایمو کم فقیهان تیر دی عقل بدی او پس منز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا ورز باقی تفصیل ببیاشی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.